بسم الله الرحمن الرحيم. په تیره ویډیو کې مونږ او تاسو څه شی وکړل؟ جامو جوړ کړ. اوس راځو چې ته ارزیابۍ ته چې ارزیابۍ سره کوم څه لګي پلان د کار نه مخکې د ارزیابۍ د کار نه وروسته. اوس راځو دغه ځای کې اور فن او کوم دي کړو ارزې به کې شي ته ضرورت. دا د پلان ضرورتونو او دا هم د ارزې به ضرورتونو ملکي خدمتونو کارکوونکو د ارزې به لپاره اړین مواد خو دي کوم دا کلن لري ته چی ته ضرورت دی د ارزیابی فرمه ده چې دا پاپا شوی اندا شوی د مربوطه مرجع څخه راځي. مثلا زموږ شروالۍ والا چې دی د ښاروالۍ او عمومي ریاست نه منابع بشري نه تیار پاپا شوی او امضا شوی راځي. اول برخه دای ډکوي چې اوس بیا هغه کې عملي کسو یا ګور په فرمه کې اول متوقع برخه چې پوت دی مونږ او تاسو په څو مرحلو کې شی کوو د کوو. خب د ارزیابۍ فرمې ته ضرورت لرو. باید ارزیابۍ فرمې راشي چې خپله راځي د اس اتومات. د تېر یو کال د تطبیق شوی کاري پلان هغه کاري پلان چې مونږ تاسو په مخکې ویډیو کې جوړه کړه هغه باید تطبیق شوی وي مکمل یو کال لپاره چې تطبیق شي. انبات څه شی کېږي؟ د کله چې ارزیابي کوو هماغه پلان بیا په کار کېږي. په درېیمه برخه کې لرو د نظارت فرمه چې دا هم بیا ګورو چې څه رقم ډکېږي، څه رقم جوړېږي او څوک څوک امضا کوي. دا د نظارت فرمه ده. او بل هم لرو د کاري ګزارش فرمه. دا شیان زموږ تاسو ضرورت دي او کوم څه چې موږ تاسو ترسره کوو د دغو فورمو څه دي د کول سش دا فورمې بیا موږ تاسو ډکو سره کوم. خب اوس روزو عملا کار شروع کنم. بیار زبین چیم بلدر دادا خواستم خدا خدا یه وزیر دادایی نتاس پویه گئی اول چیر فرم ارزیابی مامورین ممرین دی ارزیابی فرم دا نه ډبل کلیک کوو چې خلاص شي. خلاص شي اول خدا فرما اوس دغه مارک اوس بدل شوی دی. دا امارت هغه باید وي مارک وي. بیا مشکل نشته فرمې هماغه فرمانه خلی د مارک بدل ده. مارک تاسو یې بدل کړئ. دا اوله برخه چې دی د ملکي خدمتونو مامورین ارزونې فورم د اجراءاتو ارزونې موده دا مکمل تر دغه ځایه پورې د مربوطه مرجع یا د مربوطه ریاست یا وزارت به طرف ډکېږي او تاسو ته رسما درلیږل کېږي. او په دغه ځای کې یوه د هماغه مربوطه مرجع یا وزارت یا ریاست امضا دی په دغه برخه کې او یو ټاپی هم لګېدلې. دا سره موږ تاسو کار نه لرو خو بیا هم زه ډکوم د هغه کسانو لپاره چې دا کارونه کوي او د ارزیابي مسؤلیت لري. زه مقصد دا ډکوم مشکل نشته. دا قلمي ډکېږي. اوس دلته لږ ډیزاین کې خراب شوی دی صحیح لیکل نه شو کوي. باید په قلم چې ډک شي کوم تاریخ مې چې سړی مقرر دی د همغه له مخې بیا ډکوي. دلته مثلا دلته زه چې ولیکم لسان تاریخ یو سړی دی
هماغه میر حسن په نامه. اول میاشت په 1300 کې 15 نوي کې استخدام ده. خو موږ ته څه د 15 نوي کالو ار سي بي کړی ده، شپږ نوي کړی ده، اووه نوي کړی ده، اته نوي. اوس د کوم کال ار سي بي کوي؟ د نه نوي کال ار سي بي کوي. څه شو د نه نوي کال ار سي بي کوو؟ اوس خو دلته غلط ده، دا نه مني ده. دا موږ ته څه د 1300 نوي اول میاشت لسم تاریخ څخه نیولی تر 1400 کال پورې، اول میاشت لسم تاریخ پورې څه کوو؟ ارزیابي کوو. د بست کوډ یې دی 009. دا دی نه که مکمل ورکړو، خو اخر یې دی. زمونږ د خوست ولایت ښاروالۍ هغه چې دي بستونه کوډ څه رقم دی؟ 5012. نه دا 5012 دی د شهروال بست. دغه نفر چې دی میر حسن په نامه، دا د 009 ته رسېږي. خب، لومړۍ برخه عمومي معلومات ده. دا برخه د مامور عمومي معلومات پورې اړه لري. د ارزول کېدونکی مامور او یا د بشري سرچینو ریاست لخوا د مامور د سوانح دفتر له مخې په دقیق او بشپړ ډول ډکېږي. راځو دلته اول مثلا خوست کپته دلته ولیکئ. د خوست ښاروالۍ ریاست هم صحیح ده. که داسې ولیکو موږ کیسې بیا ښه معلومات راځي د ښاروالیو لوی ریاست. دلته یو هغه ورکوم، داش ورکوم، سلاش ورکوم. سلاش نه وروسته بیا لیکي چې د خوست ښاروالۍ ریاست. په بل دغسې کې نوم دی د هماغه ارزیابي کېدونکي مامور نوم، مثلا میر حسن. تخلص مکوی په خپله کنه کوم مشکل نشته. نسبه د پلار نوم قنبر علي. چې د لسانس دا بوزه پوزه ده، که هر شی ده، خو دا لسانس زه لسانس لیکم. د زده کړې برخه مثلا دغه سړی فکر وکړه چې د کمپیوټر ساینس نه ورشي. کمپیوټر ساینس په اوسنۍ دنده کې د ګمارنې نیټه 1315 نوي. اولې لسم د دندې سرلیک یا د دندې عنوان یا د بست عنوان څه دی؟ داسې پکې بولي د سوانحو او ارزونو مدیر. بل سوم بس دی، پنځم بس. سوم قدم کې په څلورم قدم مثلا یا پنځم قدم چې به کوم قدم کې چې وي هغه قدم به ولیکو. اوس دا سړی فکر وکړم اوس په پنځم قدم کې ده. خو زه خیر مشکل نشته، زه به څلورم لیکم، ځکه د اعلان کې مې څلورم لیکلی وو. د دندې ځای مرکزي ده که محلي ده؟ مرکزي مولا کوم کارمندان چې په کابل کې وظیفه کوي، او محلي کوم کارکوونکي چې په ولایتونو کې وظیفه کوي، دته محلي اوس محلي خدمت کوه. د ارزونې ډول مخکې مو ویلي وو چې ازمایښتي، لوړکرنۍ، لوړکزوي ده.
ازمایښتي چې دی د اجرانو دپاره یو رقم دی، د مامورینو دپاره یو رقم دی. که یو مامور نوی تقرر کوي په یو بست کې شپږ میاشتې بعد د دې ارزیابي فرمه اوتومات ورځي هغه ته مامور ته په ازمایښتي ډول ارزیابي کېږي، چې دا کې ناکامي نشته. که ناکام هم وشو بیا په هغه کې هغه ته معرفي کېږي لرنینګ، یا آموزشي برخه ته معرفي کېږي چې خپل وظیفه کې باید آموزش وویني او څه شی وکړي ځان راتلونکي هغه ته ارزیابي جوړ کړي. او بل لرو کلنۍ، په کلنۍ هغه کې چې دی ارزیابۍ کې مامور د خپل د تقرر تاریخ نه یو کال وروسته شی کېږي، ارزیابي کېږي. په دې ارزیابۍ کې که دا سړی ناکام شو بس ته اعلانېږي. دلته آخر کې راځي بیا څه نومره باید وګټي چې هغه شي کامیاب شي، څه نومره باید وګټي چې دندې ته ادامه ورکړي، او هم څه نومره باید وخوري چې کامیاب شي یا بس ته اعلان شي. خو د دې سړی ارزیابي چې دی دا کالنۍ دی، زه ته ناکام. بیا راځم دلته ابتدایي حالت ته. ابتدایي حالت یو وخت دی چې مثلا د مامور څخه یو غټه غلطي هغه کېږي، اجرا کېږي، غټه غلطي کېږي. دا غلطۍ کې مثلا ادارې ته تاوان ورسېدل، یا کوم بل، یا رئیس دې سره خوښ نه و، د دې کارونو باید دلیل هم ولري رئیس، داسې هم نه کېږي چې رئیس چې خوښ نه و نو وشړي. خو په دغه وخت کې څه کېږي، د رئیس او د منابع بشري په مرسته څه کوي، ابتدایي ارزیابي پیشنهادوي که وخت یې رسېدلی وي که نه وي رسېدلی، دا بیا هغه نه لري کوم وخت معین وخت نه لري، هر وخت چې وشي ابتدایي ارزیابي پیشنهادوي د مربوطه مرجعنا منظوري اخري بیا د سړی ارزیابي کوي، او که بکن د ناکامۍ هغه ډېر دی، د ناکامۍ چانس ډېر دی، کامیابۍ دل چانس ډېر کم دی، کېدای شي کامیاب شي کېدای شي نه شي. خو ابتدایي ارزیابي دا نیزه کور نه ده، ځکه د دې سړی چې دی ارزیابي چېرې کالنۍ دی، دا د ادارې مربوط و. مثلا د شپږم بس کې د ولایت نه راځي، او بل هم د نورو بسکونو مثلا پنځم بس، څلورم بس، دریم بس، اول بس، دوی ارزیابي چې د مرکزي دفتر نه راځي، نو دا برخه تیار ډک شوی وي، ټوکه شوی وي او امضا شوی هم وي.